Стремлемо се кадрамо на линку до Вашингтон и Дисина за вакилисанием. А у дада дивастури програм де до Вашингтон и Дисина тасо горе, да вахте е нех панега. Кадрамо на линку нен да де програм мелма до урду драмо до Пакистан, а у дага шанте јо вател истори де. Да хебар пухтунхва сара талук сати, да کبی خان صاحب تاسو وقت په وخت د پاکستان په شخصي ټلویزیونو د پاکستان په سرکاري ټلویزیونو تاسو لیدل دي دا وخت کبی خان صاحب مونږ سره د اسکایپ په لیکه باندې د پاکستان د سند صوبې سرخار کراچۍ نه را سره نیخ په نیغه دی پروګرام کې مل مشوي دي په خیر راغلی وته وایو کبی خان صاحب په خیر راغلی ستړي مشه سلام علیکم درمشي خی تاسو ټیک ټاک کې فلم باندھے ریڈیو باندھے ڈرامہ باندھے تھیٹر کلا کلا محمد کبی خان محمد کبی خان یس فیٹی تو مور پلاڈ آئی ڈونٹ نو They said, okay, he is so strong, he is Kabi Khan. So, that's it was Kabi Khan, Kabi Khan. Muhammad Kabi Khan. Khas, Tasunum, Muhammad Kabi Khan. Tasunum, khabar okay. Oh, filmunu ki, theater ki, or the TV ki, the Kabi Khan, Kabi Khan, Kabi Khan. ڈیرے لرو کبھی خان صاحب د خیبر پختونخوا سره تا ګور ټول لایف خو په غور نه بار تی رګړي دا نو دې دا پارا اوس یواله پاتې شي مې دلته ایکچولی ایم Canadian Pakistani Pakistani Canadian you know my whole family mache they are in Canada sahi staso tola korane pa Canada ki jwan kawi taso pa Pakistan ki da waqte aw dilta ki pa dramo ki da Pakistan pa dramo ki waqt pa waqt bani zamungo ridun ki lidun ki taso wini aw taso da kirdaru wini mukhtalif paghi ki aw masbata paigham hum wi خو دې ځکه به زه پښتنه دال لرم چې په خیبر پښتونخوا کې تاسو کومې سیمې سره تعلق ساتئ خیبر پښتونخوا کې کوم ټول لایف اباوت آی لیو پشاور ان 1961 آی واز بورن دیر براٹ اپ دیر نمبر 4 سکول کې ایڈورڈز کالج آی واز ان ایڈورڈز کالج دین آی جوائنڈ اے بینک یو نو آی سرو اباوت 5 ایئرز and then left for Lahore. Only chi Lahore ki filmunu, radio, theater mere daka der jadu. Numaak palaga zama sahibu numa varda huye lo ke sahab zama transfer ho kai taasu. Aga huye li vori ma vele Lahore ki university ki bad dakhla alam aur nur padai madai bakuma. لاہور
But from the very, very first day, I was the, and I am the first radio, first TV, I must say, first TV at that time. I was very young, you see, hero, the first hero of Pakistan television, that is Muhammad Kabir Khan, now talking to you. صحیح هم تاسو ته خبرې غواړم چې خپل اوریدونکو ته ترجمه هم کم تاسو په پښتو کې هم ویل چې د پیښور سلورم نمبر سکول سره سکول نمبر 4 کې تاسو سبق ویل دي او د پاکستان کې د ټي وي او د ډرامو په ریډیو پاکستان کې تاسو لومبني اداکار یا فنکار وچ پکې هم کار ټیټر کې ما کار کړی ټیزل ناصرا لایف اچیومنت ستا د ریډیو لایف اچیومنت ستا The television Millennium Award, the highest Aga Maharashtra, Pride of Performance Maharashtra, or the state biggest award, civilian Sitara Imtiaz Aga Maharashtra. No, ma dele kar kade li yaar, bas ma ap to life ki ap da kar kade li. Dekhi ma da core mort or bachagan ho aga تعلیم مالیم واقش تو اور لاڑ ہو گیا دم ور پر سے لاڑ ہوا تو اسے کینیڈیم پاکستانی ہے صحیح پا کینیڈا کے جون کے پاکستان کے ڈراموں کے بس بہت ریٹائر سٹیزن میں کنا نو دلتا کیم کا رشتہ کینیڈا کیم بس بچگان دی نو پوتا نانی دادا دادا دا فیملی بس سو بچیم دی کبھی سیب سو بچی لرے سو انوسان وسیلہ رہے دغه زمونږ اوریدونکو ته پختو ورزی غیتا بچی دو نا هغه خو غلط بوند شي دی کنه مای ټو سنز دے ار ون از ان ټورنټو دی ادر از ان ویٹبی مای ټو ڈاٹرز دے ار ان امریکا یو نو فالسم صحیح سو آل مای فیملی دے ار دے لیو ان outside the country now sahi tasu tola korane dastaso pura female the hewad na bahar de rabu shustasu tasu ramu ta barashu aw sumra ramu kim kar kare dumble ramu kar raha to aga you know in thousand plays in thousand theater plays in thousands now tv plays دو ڈھائی سو فلموں کی میں کارکڑی دی اباؤٹ 13 فلم 13 اگر ماں اگما پروڈکشن ہوں پتیا لس فلموں کی میں کارکڑی دی یو پختو فلم ماں تلو لائٹ باندیا کڑی ہو دا گئی نمو سنو دا یار پشمینے حقیقی نوم تاسو وای چی پشمینے ہو دا آغا فلم ستاسو رول پاکی سو ستاسو پاکی کریک تاسو پاکی سر پشمینے نا ماجبینے او پاکی کی ستاسو رول سو ستاسو پاکی کردار سو ہیروے پاکی سوے پاکی دما کردار خود دا پروڈیوسر کنا دما کردار آصف خان ہیرو او دا غل زما پختون بدر منیر غیرو نو 40 35 40 کال شوی دی نو یو دیرش پینزه دیرش کال وشو آه نو دا غیو سندرا وکنا پرورو کی دا قدمون آشنا رو رو کی دا قدم ناشنا پختو خو خبر دی چې کوی خان سے پختو وی د خیبر پختونخوا سره تعلق ساتي ډیر کم خلکو ته پته ده خو زه به غواړم چې په پختو کې راته نور څه ووایه ټپه راته ووایه سندره راته ووایه په ورو قدمونو په شان ته نور څه وایم یار سار نا شپې پورې خو دې انګریزي او دې ډرامو کار کوم کنه نو پخور خو پخور کې اوس زما د پلار مور رور مور هیڅوک نشته
دلته یوازې ما سو بس کله دیز تاسو یوازې کله دلته کله الته کله کینیډا کې کله امریکا کې کله په اسلام آباد کې کله کراچی کې قدمونه دي دلته کلورو کې دا صحت مې خیال کوا صحیح پرور صحت مې خیال کوي تاسو صحیح ده صحت خیال ساته دې ځکه یو پښتنه واغه دا چې په پیښور کې نن سبا سوق کې خپل خپلوانو مشته ترونه ماماګان کاکاګان او اوس دې کال شي دې یار خو په خاور په خور دا زاوې نه په خور نتیا کبابونه غنا ها ها چپل کباب نتیا او سبزی منډي اندر شهر کې دما کورم مسجد مابل خان سره مستی کا خرص کړم دې نا اوس نشت اوس نشت ها او زه راځم پیښور تم چکر لګي پیښور ته راځه ها او لګي کلا کلا لګي اخیری ځل کلا تلی وې بد دوه کال شوی ما چکر لګولی او زما یو هغه دوست دی ټلویزیون کې ډېر دوستان دي اوس خو ریټایر شوی دي ټولی یو تیغ صاحب زما پروڈیوسر ٹیلیویژن کې ډېر ڈرامے جوړ کړی یو کنه هغه هم لاړو امریکا ته امریکا کې د تاسو سره ډی سی می سی کې دې د ما خیال دی ډېر ډېر زبردست سړی دی د پیښور د تاسو یادېږي کوي خان صاحب تاسو یو لوی نوم دی په پاکستان کې په ګرد نړۍ کې پاکستانیان پښتان بڑا بڑا واټر یادېږي د بڑا پانی کنه د بڑا ریبو داری وہ اوفو اوفو نوخار کی میں نوخارم یادی گی مردانم یادی گی پخار ماں اغلط سروس گراؤنڈ کی ماں کرکٹ لو با دیر کرکٹ ماں دیر خوخ کھیلو پاکستان کی اگر وقت کی خوب دا پورا سیکیورٹی نہ ہوگا نا خلق راؤنڈ اباؤٹ کے ناس تھی تاس لوگ کبھی ہو چکا ہو لگ بھائی نو آگا کبھی کھانا کبھی کھانا چکا دی صحیح صحیح نن سبا په کراچی کې او استادو شوټینګ روان دي دا شوټینګ د سشي دی د اردو د ډرامو دی د پښتو د ډرامو دی سټ سره روان دي فلم دی شوټینګ یو کوم او د جیو جیو دا کنا جیو اینڈ اے آر وای د سره کار کوم د دې یو ببن خالا کی بیٹیاں اغا یو آن ایئر دا نن سبا اغای شوٹنگ کوم او بلا بل دادی اور ڈیر زبردستی زبردست تھا ڈیر لم لوئی ڈائریکٹر دا شہزاد انجم سیون اسکائی پروڈکشن دا اگر سارا کام نن سبا شپا ما اگر سارا شوٹنگ کرے ڈیر زبردست جوڑی گی زبردست صحیح کبھی سے تاسو ڈیر قریب دا اگر سٹوری لور پلار ڈرامے کو اکثر دا غم ڈکی ہوئی ڈراموں کے ڈیر غمو نے دیتا سو آئے او دغه ډرامې چې تاسو پدې کې یو مثبت پیغام هم تاسو ورکوي یو میسج ورکوي پکې خو دا به ویل غواړم چې دې کې کوي خان سه په ډیرو ډرامو کې کار کړی دی کوم ډراوې خپل خوخیږي چې هغه په اړه کې زمونږ یې خوښي وي او دا غي ذکر زمونږ اوریدونکو سره کول غواړي په پښتو کې اوس دی وخت یو ډراما دا هغه اندیرا اجالا کنا هغه چې ما ایس پی رول کړی او هغه ډیر مشهور شوی اندیرا اجالا بالکل بالکل ختم شوی دی دا بیا غا شروع کو آنگن دیر مشہور ہو اس ببن خالہ کی بیٹیاں
अरे डेढ़ दे यार ड्रामे उसम चलीगी दो अदरे हाँ ड्रामे खुदी री दी लाइफ लमा लाइफ के जब उस टोले लाइफ के मां जनून पहचान कर करे दी दे के बाद कामयाबी गौरम बस परवरदिगार दादाक हम मेहरबानियों को मां बांधे सिर्फ मां टोले लाइफ की एक्टिंग करे दे मां सा याद है देर काल शिवी देख अगर वक्त की दमा पुलार लाहौर के अंदर शहर के अंदर शहर किया माँ अब यो ड्रामा करी रेडियो बांधी तो माता पता ना हो तो इसपे दा अगर पुलार मेरे कड़े ले आई मीन ही वाज लिसनिंग लेट कुर्ता रालम का ना लेट ओ तभी से स्टार्स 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 आवाज आवाज सिग्नल एकदम कमजोर लग रहा था कि द इंटरनेट नेट आता है जैसे स्टार्स स्टार्स दिमाग का गौर है खान खान से स्टार्स स्टार्स दिमाग का गौर जी आओ आओ स्टार्स स्टार्स खबर खबर बोले चार रेडियो पे बने हो रहे थे कवि खान आओ नो गब गुस्सा शिवे लेट राज ये कोड़ता और पढ़ाई मढ़ाई न कह दादी दस खा खबर आना था बस ताबस्से की दामाद ना हुआ फीचर के बस्से की नो सहर माँ माँ और दिल्ली जा अगर प्लार मोर सरा खबर आ करे हो और मोर तो वही चिक रेडियो की देख दे रख खकार करी था स्पीकर नो अगा उस पूरे मात्र याद था अगा खबर आता है तो उस अपूरे याद था नो अगा दागई ख्वाहिश मु ओके इफ आई वांट टू बी एन एक्टर वुड इट बी फॉर्थवेल फॉर मी और नॉट But I proved it. My father is not there, but I proved it. I worked very hard, very hard, very, very, very hard. And I am, by the grace of God, is a successful actor of my country. Bilkul. Taso da wakti da Pakistan yo kamyaba hunarmand ye, adakar ye, fankar ye. Aus taso yodir lui num de. Ho taso na data pos kawal gwaala ma taso chi pakhwa څنګه به پښتنو ته چیلنجونه یا پښتنو اداکارانو فنکارانو ته تاسو هم یو پښتون هنرمند یې نو آیا مشکلات هم هغه شانتي خلکو په بد نظر وته قتل مطلب چې یو سړی په ټی وی کې او په ریډیو راځي او په پروګرامونو کې کار کوي هغه وخت کې څه صورت حال وو کبي صاحب خلیل خلیل خان ریډیو باندې سو مېنی اذر ایکټرز So many other actors. Agar Ustad Pashan ho, Ustad Han ho, no, they waqt ke, in my heart and in my way, on my face, you know, I don't like young people talking about others, that he's that, he's bad, he's good, whatever. So this sort of actors, I love actors. I love my community. That is all. I love them. And they love me, you know. They are like my children now. I'm 76 of age. When I work with them, they come, they embrace me, they kiss me. Oh, Khan, Kavi Khan, Kavi Khan, Uncle, Kavi Uncle. I'm mostly called now Kavi Uncle. How's that a khalak Kavi Uncle we? خلق د سره مینا کوي تاسو خلکو سره مینا کوي یوش میر ډرامیم دی پروګرامونم دی فلمونم دی د شانت تھیټرز او د تاسو وای خو چته د کوبی انکل ویل شي کنه ناو خود انکل ما د ټول د ما جا پښتانه چې دی
less than 76. I am 76. They all, for them, I am uncle, you know. تاسو د وای چې شپږو یا کال یې ځکه د خلک انکل خو یو اداکار او فنکار نه زړیږي اول هیرو وي بیا پلار چې نیکه په ډرامو کې راځي په دې اړه به تاسو ویل غواړئ یار خبره دا ده چې کم وخت کې هغه زما سټارټ وو که نه او بیا ما فلمونه دیارلس فلمونه ما جوړ کړي تو هغه ډېر نقصان شوی خو هغه وخت کې دومره خوشحال نه یم For my old age, this time, I'm very happy, very happy, very famous. People love me. They trust me. So I have to prove them that I am Muhammad Kabir Khan. Yusufzai is a Pathan. یوسفزو ٹرائب سره تعلق ساتي هم تاسو د پېښور یې کده کم ځای اول خو نمبر دو سکول کنه اندر شهر کې خار کې نمبر یو نمبر دو سکول نمبر دو کې ما صدر تھا احمد کینٹ نو آگے کے ماں داخلہ و آغشت نمبر چار اسکول بگا اب نمبر چار کے ماں بیا میٹرکوں کو اگر اگر نہ بیا ماں داخلہ و آغشت ایڈورس کالج کی او وقت کی مسٹر ایڈمن ہوں ریڈیو کی کار ماں شروع کری ہو 53 کی چائلڈ سمال چائلڈ آئی یوز ٹو گو ٹو ریڈیو پاکستان جسٹ سیٹ اینڈ واچ دیم تو بائی اینڈ بائی سلولی اینڈ سلولی ناٹ ہیپن لائک دس دے آئی جمپڈ نو ایک اسٹیٹ دوسرا اسٹیٹ تیسرا اسٹیٹ ہمت طاقت اینڈ اچیومنٹ دیٹ آئی ول گول کروں گا چکا ماروں گا دس از مائی پروفیشن سو ان دس پروفیشن یو ہیو ٹو بی ویری آپ کو بہت پیشنس آپ میں ہونا چاہیے صبر ہونا چاہیے محبت ہونا چاہیے آپ کو غصہ نہیں کرنا چاہیے آپ ایوری ڈے یو میٹ پیپل تو آپ نے اس کو پورٹریٹ کرنا ہے ٹو ادرس صحیح اور اسی تو کبھی سے ہفتہ سو وائے چھ تاسو پر یور وس کی یا پر یوشپا کی دمر ترقی نہ دادا دغه نه بلکہ تاسو محنت کړه دے خو اریم کړه دا او دې زه تمزان را رسول دے د صبر نم کار غست دے زغم نم کار غست دے او دغه شانتی دې مکان تمزان رسول خو زه په پختنه دا کول غواړم چې د فنکار د پاره د اداکار د پاره نن په پاکستان کې موقع شته موقع برابرېږي صحیح حساب سره دی نه دی برابرېږي زمونږ د فنکار پاکستانی فنکار ډېر زبردست او ډېر خوشحاله دي نن سبا دیر کار کی یار پاکستانی دیر کار ادا دیر کار دیر خط ڈرامے کی دیر پارا ہو واشنگٹن کے امریکہ کے کینیڈا کے اور ناروے اینڈ انگلینڈ ویئر ایور یو گو یو آر نون یو آر لائک بائی دی پیپل دے لو یو دے کال یو دے اسٹیئر ایٹ یو I don't believe they run after you. دا خو تاسو د عزت خبره کوي کوي صاحب چې تاسو لړ شي خلک تاسو ته مینه درکوي اپورچونټیز زیاد هم او بیا د یو اداکار ته دغه د محنت سره ملاويږي جی ملاويږي بالکل محنت خبره اول خبره محنت وکنا تاسو محنت کوي فرام هیر یو شوډ بی کلین دیس یور پورشن اف یور هارت یور انسائیڈ your ruh should be clean. don't
don't, no jealousy, nothing. None. So I keep on smiling always, you know. Whenever I see people, whenever I meet anyone, younger or elder. تاسو وته خاندې تاسو سره مینه کوي او تاسو وایي چې موقع شته نو کله موقع شته خو زما نوم هم ځان سره ولیکې کوي صاحب راتلونکي ډراما کې به سره ځم یم بیا که څنګه دې خوښه ده بالکل نو تاسو چې کینیډي ته دې راشي او دلته کې شوټینګ کوي امریکې ته راشي بس زه به اجازه واخلم کیدی شي زنده سره ډراما کې راشم که فلم کې میرا ولې خیر دې داسې وړوکي غونته رول لړاله راکې خصوصی توگا پر ڈراما کی پر فلم کی معیاری فلم معیاری ڈراما یادوم آیا اگیتا اپرچونیٹی شتے تھے زبردست ایک ٹران دی دا غاڑی چې هغه خر ڈرامو کی کار کی خر فلمونو کی کار کی دا خو خپل آئی مین دس از یور ریسپانسبلٹی کہ وین ایور یو ورک آپ دیکھو کہ کیا کر رہے ہو اسکرپٹ کیسا ہے آپ نے میسج دینا ہے آپ نے جنریشن کو میسج دینا ہے آپ نے اپنے بچوں کو میسج دینا ہے وہ آپ کو محبت کرتے ہیں تو ون میسج سب سے بڑا ہوتا ہے ہمارا وہ ہوتا ہے دیٹ از لو لو مینا لو پیپل وی آر کرسچنز پختانز اسپیشلی یو نو بیکاز آئی بلانگ ٹو پشاور تو وی آل پیپل ہو لو ادرس کبھی صاحب ہم دا خبر ہے پختون مینا کئی او مشران ہم وائی ایلڈرز دے آلسو سے دیٹ پشتونز آر دا چې کم دینو مینه کوي خلکو سره مینه ور کوي پختون ساده دی پختون هر سړی د ځان په شان سپینیت بلی پختون مینه کوي پختون ډیر زبردست چې سکار شو کوي نو هغه کې جدوجہد کوي مهنتی دی خلک ډیر کار مونږ یار بالکل او دا غی لند مثال کوي خان دی ہاں دا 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 پرون راغلی او غستا سرور او سوګو دا هغه ما دا بار دا اسکای ټول مول دا دا زمونږ د ډیوی خبريالو فضل عزیز صاحب درغلیو صاحب یار زبردست سړی ما ورته ویلو یار افضل خان د ډیر زبردست سړی او غنی سر نه سر نه سر او سچ نایس مان ماشاءالله فضل عزیز صاحب د خیبر پختونخوا بونیر سره تعلق ساتي او زمونږ تکړه خبريال دي د ډیوی او فضل نومو کنا فضل بالکل بالکل فضل عزیز فضل ډیر زبردست او صحیح صحیح د پختو ډرامې ګوره فلمونه ګوره د اوسنیم و حالاتو کې چې کوم ډرامې جوړیږي هم کتلې دي پختو هغه چې لګوم نو بس سٹے کوم نو هغه زما یو سندرا وا وا شپاد پلاړ چې بیا بنوي دیدنو نه جننه خیال محمد ډیر زبردست سنگر خیال محمد استاد بے شک بالکل ٹولی دی یار بادشاہ زرین جان زبردست صحیح بس زدی زکی دا پختنا کول غوڑا ما کبی سیبا چی دا پختو کما سندرا تاست یاد وی ٹپ دا تیاد وی غزل دا تیاد وی لکه څنګه چې تاسو اڑوان دی ویلی او تاسو چې کوم انداز کې ویل تاسو خدای ځخ کاری چې आवाज هم تاسو خوګ دی مطلب سور کې دی زه خو سور کې نه یم کنا اسی بس کلا کلا یو نو لا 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 لا
La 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 la. Paruru kida balya. Batasin jai ko. Paruru kida kadamna. Dear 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 dear. Da da ma interview ma live ke first time pakhtu ke interview de. Yaad le laki ma. Da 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 da. Aur da da ma. دا کبي سي دا احساس چې کم دینو څنګه چې تاسو ویلې انکل تاسو ته خلک وي نو بس تاسو دا احساس ماته حاصل دي وخت چې تاسو په پښتو کې انټرویو کوي او په اول ځل کوي او غم د وایس اف امریکا سره کوي لایف کې فرست ټایم آی ایم اون ایئر آی ایم اون ټي وی ټاکینګ پښتو ریلی ډیر خوشاله تاسو ډیر مینوال تاسو ته پته نشته چې کبي سي پښتو وي 36 ایئر فرست ټایم Pashto ke interview de raha hu main. Sumra kalu ki how many years? I am now in, I am 76, in 76. But since I started working on TV, radio, wagara wagara, I never, I mean, I was never on the screen with this, my own language, Pashto. I would like to translate that. I would like to interview. Us khalak wauri yo gat da pata lagi ji da ho pukhtana da. Da ma yo ga yo ga serial wa ga game ma kar kadyo kana ma director to velo yaar lama jaba dasidano tama da para dialogue ho aya no byadab copy ko ma no ٹول سیریل کی مدا سے کار کڑو کنا گا بھائی واہ تھٹ تھرا شت سکھات کے دکھا نہ دیکھا کڑی خبر آ رہا دا ڈاکٹر ڈائریکٹر ما تو ویل بیا ما کاپی اکڑو واہ دکھا شا دا خان نہ دیکھ کے کیا لتا بھائی واہ کو یہ خان واہ تو یہ خان زب غواړم چې دا خبره خپل اوریدونکو ته مو کم دا وخت چې کوم مونږ سره ملګری دي په فیسبوک لایو باندې او ډیر شمیر خلک مونږه ګوري هم تاسو لپاره سلامونه پیغامونه را روان دي ډیر خلک نه دي خبر چې کوي سه پښتو هم وي خو دې کې تاسو یو خبره کوي چې تاسو سلور کم اتیا کال تاسو عمر دي او په دغه عمر کې د کله نه چې تاسو د هنر د فن په میدان کې یا د اداکاری قدم خو دې په اول ځل تاسو انټرویو کوي مرکه کوي او هغه تاسو په پښتو کې کوي نو ډیر یو خبرنه کوم چې تاسو مونږ ته وخت راکوي را سره خبر را سره کوي دومره سحر وختي وختي او بیا هم تاسو دغه ډایلاګ ذکر وکړو د پښتو د تاسو چې کوم تاسو پروډوسر یا ډایریکټر د تویل او هغه هم حیران شو ډیر خلک ندي خبر چې کوي پښتو وای کوي سه پښتو وای اوس وای ته ولې خلکو نم دار څه خبر ولې پټه ساتلې پد یلم پښتو کی دونا وقت کے ڈرامے نہ ہو کنا فلموں نہ ہو خوب اردو کی اور پنجابی کی اور انگلش کی داخو فلموں پختو کی کو لیٹ شروع سی بھی اگر لمنگ وقت کے پختو کی فلموں شلمونا داسی نہ ہو صحیح اس پر موجودہ وقت کی دا پنجابی فلم لگیا دے مڑکی کی نسنس چیاغ شانتے کامیاب نہ دے سمرے چلے پختو فلم کامیاب بلی لکی آئے کم دا سے ارادہ لرے چلے پختو فلم جلو آو سوری پختو کی ہو اس فلم نا ڈیری تیاری کی ہو پختو دی ایکٹر دا اگر ڈیرا خوشحال دا نا تبا ڈیر پیسے آلی یار ہینڈسم پیپل ینگ پیپل ٹال پیپل یو نو دے ورک ویری ہارڈ آئی نو آل آف دیم دے آر مائی کڈس بہت اف یو کین نیم ا کپل کہ یوسو نمونہ رات واخلے بہت ہے عجب عجب گل ہے عجب گل ہاں عجب گل عجب گل بہت ہمارا ہیرو ہے اچھا تمنگ ہیرو دا دیر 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 دے دا پارو نن سبا پنجاب میں زیادہ پختون فلموں نے شروع کری دی خلق بے شک بالکل دی کہ شک نشتہ دے پختو فلموں نے جوڑی کہ خودی سے کہ بس غوڑن تا سے کم ڈائیلاگ کپ اردو کی وی کپ پختو کی وی او تاسو په ډراما کې خپلې وی او تاسو خوخ وی زمونږ اوریدونکو ته یو پیرا بیا تکرار کې اردو کې یو تاسو د پاره کا منه نه نه بوي ها یې ایک
एक स्टोरी है कि वो एक बेटी बैठी है, तो बाप आता है तो बेटी क्रिपल है, वो तो उसका आदमी उसको छोड़ जाता है कि छोड़ो यार ये क्या है, इस तरह चलता है लगड़ा के ये वो, तो वो अकेली बैठी है तो बाप आता है। तो अशफाक अहमद साहब जमुंग डेर जबरदस्त बुजुर्ग हो, राइटर हो, अगद अली के लिए द डायलॉग द फादर द वेमोस, दुख वो एक घोड़े का सुम होता है बेटी, पत्थर का दिल कर लेगी तो दुख की टाप तले से चिंगारी नहीं उठेगी, सब कुछ भस्म नहीं होगा, कहीं कहीं रोशनी नजर आएगी तुझे। ये बेटियां जो होती हैं ये खूटे की गईयां होती, इधर से देख उधर बांध दो, उधर से देख इधर बांध दो, इन्होंने क्या कहना है, क्या खाना है, क्या मांगना है, मैं जिंदा हूं, बाप के कंधे टूटे टेढ़े कमजोर क्यों ना हो, उन पर बेटी का बोझ नहीं होता, तेरा बाप जिंदा है, खानदान का बड़ा जिंदा है, गरीब हूं तो क्या हुआ, अभी मैं जिंदा हूं मेरे बच्चे, अभी मैं जिंदा हूं मेरी बेटी, अभी मैं जिंदा हूं। دا یو رول چې تاسو په ډراما کې کړی، یو پلار خپل لور ته مخاطب وي او هغه سره خبرې اترې کی، دا څنګه دی رول کې یو میسج مشتا کی وہ لوگ جو کرپل ہے جن معذور ہیں یو شوڈ لو دیم، ان سے محبت کرو پیار کرو، اگر آپ کے گھر میں بچہ ہے کوئی پولیو کو آ گیا ہے تو اس کو حفاظت کرو، دوسروں کو بتاؤ کہ ایسا کام نہ کریں جس سے یہ بیماری پیدا ہوتی ہے، وہ معصوم بچی بڑی ہو گئی ہے تو اس کو اس طرح نہ کرو، سینے سے لگاؤ، پیار کرو، اس کو محبت کرو، تعلیم دو، اس میں یہ سارا میسج تھا ڈائلاگونوں کے دیر میں میسج دے کر نا، خلق دپا رہا، جنریشن دپا رہا، بچہ گان دپا رہا، معصومان دپا رہا، صحیح میسج دے پکے، پیغام دے پکے، سنگ جتا سو پخپلو دا خبرو کیوں ویلی چی یو معصومہ یا یو ولور چی حقا پخپو معذورا یا دا پولیو خکار اغه خپل پلار ته ورته غاړو زیو پلار وته وی چې زستا د پاره يم قبول سوق نشته کړي دنیا کې سوق نشته، او دغه شنتا سو وای چې تاسو په ټولو رولونو کې، تاسو په ټولو کردارونو کې یو میسج دی، یو پیغام دی پکې اغه، او تاسو دا هم وای چې مینا کول پکار دی، مینا د یتیمانو سره، د کمزورو سره، تاسو دا بالکل هم دا خبره ده، مینا کوي یار after your prayer, Allah give us peace, we should love each other, that's all, this is my whole paigham, whole message, love each other, love, love. Love each other, yo bal sara mina okay, kam din khalak chata yo bal sara love kari, okay sada da, love each other. دستا سو پیغام دے بیٹ یار، یو جسٹ لو دیم یار، ہیٹ ورڈ اس کو ختم کرو، نو ہیٹ، نو نفرت ختم کے، خو پیو داس ملکی پیو داس ہے وات کی چرتا چ مینا پپٹا کیگی اور نفرت پخکار کیگی، نو پتہ کا حالات کتا سو بیا بسو ہے کبھی سے اگر تم داوے میں یار ختم کوئی جا حالات داسی دے حالات چینج کوئی یار منا کوئی یار، دس از اونلی ون گریٹ ورڈ از لو محبت منا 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 اس دے کے براشو پختانه تاسو ګوري دا وخت د پختنو میډیا دا وایس اف امریکا دیوا پختانه اوري ګوري دا به ګوري تر ډیره مودې پورې به دا پختانه ګوري چې کوي سه پختو وای پی خبر تبز ہے پنیز دو کے سیرادہ لرے پی خبر تبز ہے اس بزو اگا حمزہ فاؤنڈیشن دے اگے لما دوست دی اگا
اگر بیماری تاسو وي تاسو بچگان تھیلمیا تھیلمیا تھیلسیمیا او اوس کده به نه بینم په خاطر بزم داسې کاروم کوم کنه دا سوشل ورک هم د ډیر کو نون ملتان کی او هغه د ما سارت اف پیپل اراوند می مای فرندز اینڈ اول دټ فار د لاسټ 24 ایئرز آی گو ایوری ایئر ٹو ملتان اینڈ کلیکٹ سم منی فار دی گرلز یو نو چھوٹی چھوٹی بچی ان کے لیے میں جہیز اکٹھا کرتا ہوں وی کال دیم ضروریات زندگی ناٹ جہیز تو ابھی یہ لاسٹ منتھ میں نے کوئی 25 بچیوں کو ادھر رخصت کیا ٹیک دیس ڈاوری let me translate that to our audience whatever you are doing it's a great job kadamul lidunko you know I don't leak it out yaar it's just my personal okay I'm just telling you that one should do all this okay yeah. Oh, but still I have to translate actually kadamul lidunko kavi khan se do urdu pa dramo ke do urdu pa filmuno ke po theater ke aur da shanti stage programuno ke ta so waqt pokh lidre do urdu jabe د پښتو په ډرامو کې نه دي فلمونو کې نه دي خو کلیبي صاحب وایي چې د پښتنو لپاره د پښتنو د سیمې لپاره غټ کار کوي دی وایي چې په پښتنو په سیمه کې د سماجی کارونه هم کوي او وایي چې 13 میاشتې د 15 جنکو ودونه کړی دي هغه ته مې د جهیز سامان نه برابر کړی او خو دا خبره چې سره کول نه غواړم ما وایي چې زه ته وایي چې ترجمه کوم تاسو خبرې نه غوي چې نه مې کوي خو بیا هم د پروګرام د روایت تر مخه ما دا خبره تاسو ته ترجمه کړې تاسو ته مې وکړې کوي سوي سي جی مہربانی مہربانی بہت آپ کا شکریہ تھینک یو ویری مچ فار گیونگ می سو مچ ٹائم میں نے نہیں دیا آپ نے وقت دیا مجھے میں تو آپ سب کے لیے ہوں اسپیشلی فار پختانیز یو نی دے لو می دے آر واچنگ می اینڈ دے مسٹ ہیو فیو آئیڈیاز اباؤٹ می مائی سوشل ورک مائی لائف بچائے سارا میں نے اپنی فیلڈ میں کیا تو میں آئی ہیو آلویز سنس مائی چائلڈہڈ اے پازیٹیو وے یو نو مائی تھنکنگ آل دیٹ پازیٹیو سو پلیز خوش رہیں آپ آباد رہیں زندہ رہیں اپنے لیے کام کریں محنت کریں جب اپنے ملک آئیں تو دوسروں کا خیال رکھیں بس Live for others. او هغه دا چې پښتانه خو ډیر نور خبر وی سوي سي تو وي توند دي د پی خبر سره تعلق ساتي یو سي ټرايب سره تعلق ساتي اوس په پتو لګي د دیوار ډیر پښتانه ګوري او نور خبريږي د پښتنو د سیمې حالات ته چې ګوره څه در باندې ریږي چې دا غوینه دیو انسان سان په هي شام کو دبدے صبح کو حالات خود ڈیر ڈیر خالی پختانی کو دا خو بورن دے آر بورن محنتی پیپل دے آر بورن یار نو ڈاؤٹ ڈاؤٹ اس کے لیے کیا کہیں گے پیدائشی محنت کشتی محنت کبھی آئی ایم اے فادر آف اے ویری پور یو نو مائی فادر واز اے پور مین میں نے اس کو دیکھا کام کرتے ہوئے اس کو کس کے لیے فور می سو اب میرا کیا فرض بنتا ہے کہ وہ میرا باپ قبر میں ہے میری وہ کیوں خوش ہوگا کب خوش ہوگا جب میں اللہ کا نام لے کر بسم اللہ توکل تو اللہ نکل جائیں آپ اس پر چھوڑ کر جس نے پیدا کیا آپ کو کہ آپ کے باپ نے بھی آپ کو یہ تعلیم دی اب آپ نے اپنے باپ کو بھی خوش کرنا ہے اس کی روح کو خوش کرنا ہے وہ کب خوش ہوگا جب آپ جس کام کو کرنے جا رہے ہیں اس کو دیانتداری لگن سچی بات سے کریں تو پختانے جو دیا گا چی دی
نو دا ډېر محنت کش خلک دي که نه. ماته خو پتا ده یار بس دې کې اوسه وایم جی پښتانه خو ډېر خوشحاله هم دي. هغه صبر صبر پښتانه کې صبر ډېر ده پښتنو کې صبر ډېر دی. پښتانه محنت کش دي او تاسو وایي چې دغه محنت جاری وساتي نو نور به هم کامیاب بریالي او دغه شانتي دغه رڼاګانې به ویني. کوي صاحب ستاسو ڈرامے جوڑوی تاسو واشنگٹن زبر آئی ایم دیئر فار یو پونه شو یوزل بیا رات وای او بخه چې زه دا وایم چې کلر سے کار مار وی نو په کانو د پارا او سی تاسو فرمن هغه کئ نو ما دا وای چې د سیریل کی یا ڈراما کی یا ٹیلی فلم کی تما دا پارا سے کار دے سی تاسو وای چې دا کار دے پښتانه د پاره دا مونږ دا تعلیم دا داسې کوو نو تاسو پارټیسپیټ کوئ زه به کوم. سمر ستاسو دغه خبره کوي صاحب وایي چې که تاسو ته د خیر ښېګڼې کار روان وي د واشنگتن نه پیسې را جمع کیږي مونږ ته وایي نو کوي صاحب پکې خپله برخه اچي. خو کوي صاحب ځکه پښتنه دا چې آیا پښتنو دپاره ځوانانو دپاره تاسو یو لوی نوم دی تاسو ډېر عزت دی دغلته په دغه انډسټری کې او پښتنو کې ډېر لوی ټیلنټ دی تاسو په خپله خوله وایي اپرچونیټیز برابر اول شه دې ځکه کاغی ته وای تاسو ګوري اوري دا غیر پښتنو د پاره اپرچونیټیز برابر اول شه په ډرامو کې فلمونو کې سټیج پروګرامونو کې بالکل بالکل زبردست دغه کړو او پښتون خا یو سټیشن دا غیر خپل سټیشن دا نو هغه کې ډیر کار کوي نو پرایویټ پرایویټ زه دا وایم چې تاسو هم دغه شان شان ځان سره بدل مونی دا ټول خوب دي دا پښتنې دي ټول پاکستان کې دا کار کوي فلمونو کی کار کی اور ڈیر مشہور خلق دی ڈیر مشہور ایکٹران دی دا بدر مجھے سے بخلے بدر مجھے سے دنیا کی نا دے نورا حق حق رسے دل پوئے نشم تاس دا بدر مجھے سے بار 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 دے بدر مجھے سے مفات شوے دے آہ آہ ہو کنا دا گئی خلق گئی کدونا باندھی چلی دا گئی خو دے ٹیلنٹ ہو دے چفا کش اگا ایکٹر ہو سب ایکٹر دا خبرہ خوٹا دا دا ایکٹر دی اگا گاڑے دا کوٹے دا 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 آگا دا دیر لبردست کیش میش مشتا اور سرا دا دمونگ ایکٹر نو ایکٹر شوڈ بی اے ٹرو ٹرو مین سچا آدمی خلق خدا سے محبت کرنے والے آدمی جس کو لوگ اس سے پیار کرتے ہیں اس کو بھی پیار کرو جو آپ سے پیار نہیں کرتے ہیں ان کو بھی پیار کرو بالکل رسول سره سره مینه کوي هغه سره مینه غل غل مینه وي هغه غل غل مینه وي انسان انسان لمي فکر سره سره نکوي هغه هغه ته مینه وي دا موږ یو پیغام پتو ډیر مننه من کو استاد سوي سي ډیر مننه ثانک یو سو مچ دو وو سو دا دا من دا ما دا ناشتا را ناشتا را لا او ټنډا شوي دا بالکل نو بس انجوي یور بریکفاست تاسو خپل ناشتا انجوي کې تاسو ته خو وختونه خر وز د تغواړو او ډیر مننه مکو چې ډی وی تم وخت ورکو موږ سره خبره ترې وکړې تاسو یو جهان مننه مهرباني یار زه ډیر خوشاله منن دی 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 سار کې ډیر خوشاله مې یار تاسو سره ما خبره کړې ده او خپل خیال کوي اینڈ لو ایچ ادر لو ایچ ادر لو ایچ ادر ډیر مننه قدر مو لیکو دا او کوي خان صاحب تاسو سره د پاکستان کو ډرام ډرامو فلمونو مونږ سټیج پروګرامونو کې هټر سټاک پروګرام دا کتاب ته لري نه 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 پډي وډي وبانه وکړه او تاسو سره چې ډیر ډیر خبر پتا پتا هو شو چې سبي سه پختون دي او تو وای د په خبر سره تعلق ساتي او د کلونو راځي د لسیزو راځي د پاکستان پر ډرامو کار کوي او نن تاسو دا خبره خبرې ترې هم د ستوري پروګرام را وړي کړي هغه د دن په ډیره مننه مننه کوم چې موږ سره سره د پروګرام کې ملګری پاتې شو او خبره خبره ترې وړي د ساده ساده کلمو کې هم یې بردا کوي سې سې خبره نه کون کون واغسته نو ډیره مننه کوم دا دا د ستوري پروګرام په بل پروګرام کې به یو بل ستوري سره ستاسو باندې راځو زه وکیل خاص نه اجازه او دلویله پامان